السلام علیکم می ساتم چټول برو جوړ یې صحت پجامه کې به نن زمو به هل چې دولسمه روزه ده دولسمه روزه ده او د موسم ډیر زبردست دی بس الله پاک دې وکړي چې دا روزه موږ باندې قشن خپلې په امن سره په سکون سره او ښه تیر شي او اوس مه ته روان یو پر مونی فرصت کې خو دکان کولاو بیا به د ورځې هغه نور کم روټین چې بیا به سره شیر کړو بس دکان هم کولاو کړی دی په مونی فرصت کې خو نیاز محمد راغی دغه نه هم د زلوبۍ کوزې کړې بیا چرګان والا راغی دغه نه هم یو پنځه شپږ دانې کوزې کړې بس ناست شو یو نیم ماشوم راځي سچپس وغیرہ ولا ورکو او دکان کې ناست شو ټوله ورځ به په دکان کې نن خو څه داسې ایکټیویټي نشته چې د دکان نه بهرې خو ګورو مهې ته څه به کېږي دکان ته ښکلې ښکلې نانوګان راغلي الله څه کوی شنوګۍ څه کوې انپال پوزه دې ولې شنوګۍ ساری څه نالي تا پېشمنۍ کړې که نه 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 ته به نالې تا چې پېشمنۍ کړې ته خو به روژې نیسي بس ماسپښین بانګونې وي ځانونه وشو زه بس ایک دستی چې مونځ ورته وکړو بیا به انشاءالله دوباره بیا دې طرف ته راځو سزوی کې اذان کېږي سو کې شوی دی بس الحمدلله موږ خو ادا کوو راووتو موږ چې سړی وکړي نو سړی د بدنې سا پرسکونه پرسکونه شي بس هر یو کس په خپل خپل کار کې مصروفه دی ماما دی خپو په سر ناست اندازه دی او خامات دي لګیا دي موږ وزید لکې لیپټاپ کې کار لوګ اپلوډینګ ته سٹارټ دی زمارا زلی انتظام یا ڈی سی اے سی ته زما خواسته چې دالک سره دالک دا چاړه راهلی بریا لکانو پسې که خدای نه خواسته سبا سره د لاس سره نقصان وشو نو دالک به ذمہواری دی به ذمہوار نه دی داسې نه چورکې ولا د ور په یو یو خبي دی دکاندارو ذمہوار په دکاندار دا تور چړی چلیږي زما په دکان کې زما ځلې انتظامیا ته خواسته چې راشه ادا کسان دا کسان وبوځي دی هم له روجې نیولې نه پکا دا دغه دی عین خان په دغه کول غوړی را عین خان بس یار مازیګرې دې کسان راوتی دي څوک بازار ته ځي څوک جوړ ته ځي ټول مو لپاره بازار ته روان دي عثمان ماشاءالله چپلې ول را لېګلې پلار راوړې دي الله ګړې دا سمارټ واچ او ګړ یار ماشاءالله مازیګر ټایم دی دکان خو بند کو زو موږ ورته ادا کړو دغې نه بعد به بیا خپل بلاک چې دی هغه مهې ته بوځو ابي زه رامنډه کښه وه بس الحمدلله مازیګر مونځ خو نه وکړم مازیګر مونځ خو نه وکړو راووتو جومات نه یاسې نه څه کوې سبق ویل گا ټول وی څه کول گا ډېر ښکلې ولاړې ځین چې کته گزار شي کنه چې پته دی ولي د کلي مازیګرې روحان صاحب ناستې سمیر دې مونږ څه کوي مړه سمیر وایي چې روژه خو نیولې دغه پوره ده بس دکان هم بند کو ماهامې دی افطارۍ ټایم دی انشاءالله افطاري به ته وکړو د هغې نه بعد به بیا ملاقات کیږي په حدیثونو کې د دې ډېر فضیلت راغلی دی او د دې وجې چې بعضې روایتونو کې د جمعې شپه او عبادت لپاره خاص کولو باندې ممانعت هم راغلی دی نو بهتره خبره دا ده چې یو دوه شپې ورسره نورې هم شاملې کړی شي بس الحمدلله جمعات نه راووتو مونځ خو نوم وکړو تراویح خو نوم وکړې او په جمال خو نوم بیان کړو ګڼ شمېر سره خلک راووتو
دا رمضان شریف برکات دی کنه دا جنگ جنگ الکان راضی مانزلا په عام روز کې خدای نه ها وایا روزه کې وځه 30 لاک پرکا ما بر روان و ولید دی ډیره تا ولید موږ د چې لپاره انوایټ کړیو محمود وی دی را سره خندار دی را سره زکریا تر وی دی را سره الګه چې تیار دی ماشاءالله ماشاءالله اورام آن دے ہاں موموز یہ اخرا بس چھ میں وہ تسکو دکان کے ناس ہو ولید نہ قلا رہے دو ابھی دکان بند کو بس زکور تھا ادا وہ زمان دنے نئے رضی اللہ کو میں ساتھ ساس ودا ودا خوش ہوئے مجھے اجازت رکھے اللہ پامان